زه چې د کوره راوزم زوی مې سلګۍ ونیسي، مسافرۍ لازم خفګان نه مرۍ ونیسي. زه چې د کوره راوزم زوی مې سلګۍ ونیسي، مسافرۍ لازم خفګان نه مرۍ ونیسي. مسافرۍ سخته نه ده خو بس دومره ده چې هلته به څوک ماته د مور د لاس ډوډۍ ونیسي. توبه توبه، اور په سړي باندې بلیږي هلته چې کپیلان درنه تنخوا د مزدورۍ ونیسي. دا جی کارونه خراب شوي دي، درځمه بس دی د لاکو کار خلک په دې زره روپۍ ونیسي. مسافرۍ له چې د کلي نه راتلم کپیله، د شپې په درې بجې د کوره راوتم کپیله. ماشوم بچی مې په اودو باندې ښکل کړی و، الله توبه توبه مې ده د هغې شپې غم کپیله. کور مور مې په دواړه مخه ښکل کړم، ویل الله دې مل شه لکه ماشوم ورته په خپو کې جړېدم کپیله. مور مې په دواړه مخه ښکل کړم، ویل الله دې مل شه لکه ماشوم ورته په خپو کې جړېدم کپیله. د کور مېرمنې ته مې وکتل، ځان له غمو د لیونۍ په شان کوسۍ لتلم راتلم کپیله. د خان بچیا تر دې سختې نه څه خبرې چې په ایرپورټ کې پیایې ته را ختم کپیله. د خان بچیا تر دې سختې نه څه خبرې چې په ایرپورټ کې پیایې ته